چی ترغلی جہالت لدنیا لانو دا بوتانو عبادت لدنیا لانو چی ترغلی جہالت محترمو اوردنکو ستاسو پامرانو دا الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د سید عالم صلی الله علیه و سلم د سپیسلو مسکاو و خبرونه ته بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو رختيا وخشالي دا پاك ربنا غوالم وديهيلة چه دا صحات او عافيت جامع پرتان ولاري او خوشالي مو پبرخوي. دا ازا محمد ياسين فهيم دجوان دلاري دخبروني پولان دي کولو كي استاسو پا خدمت كيام. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خوش پیغمبر خوږې مسکاوي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کله چې د ام حبیبې رضی الله تعالی عنها نه د هغې حال اوري، نو په مبارکو شونډو مسکا خپریږي او غاښونه یې د وهاورې په څیر سپین ځلیږي، چې دا د هغو لپاره د سکون، د شفقت او د ترحم لوی لامل او سبب و. علامه ابن کثیر رحمه الله البدایه و النهایه کې او ابن سعد په خپل طبقاتو کې لیکي چې حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایي، کله چې موږ له مکې مکرمې څخه حبشې ته هجرت وکړه او په حبشه کې ځای پر ځای شو، نو څه موده وروسته زما خاوند هلته عیسایی شو او د عیسایت په حال کې مړ شو. څه موده وروسته ما یو خوب ولیده چې یو چا راته د ام المؤمنین خطاب په خوب کې وکړه. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی، کله چې ما دا خوب ولیده او دا خبره مې په خوب کې واورېده، نو ویریدم او ما ته د دې خطاب تعبیر لورایه سرګند شو چې زه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک حرم ویاړ حاصلوم او زه به د ده ببی ګرځم. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها زیاتوي، څو ورځې وروسته د حبشې د پاچا یوه وینځه چې نوم یې ابرهه و زما څنګ ته راغله او راته ویویل چې د حبشې پاچا ویلی دی چې ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام را استولی دی چې زه له تاسې سره نکاح کوم. یعنی د حبشې پاچا د خپلې وینځې ته ویلي و چې ته لاړ شه ام حبیبې ته ووایه چې رسول الله ما ته پیغام را استولی دی، رسول الله ویلی چې زه به ام حبیبې سره نکاح کوم. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی، ما هغې وینځې ته وویل، الله تعالی دې تا ته نیکیانې در په برخه کړي، الله دې عزت در کړي چې دا ښایسته زیری تا ما باندې وکړ. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی، بیا هغې وینځې رازیاته کړه، تاسې یو څوک خپل وکیل ونیسئ او پاچا ته یې ولیږئ چې ستاسو نکاح د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وتړي، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرفه وکیل هغه د حبشې پاچا دی، نو تاسو خپل یو وکیل ونیسئ. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی، ما د خالد بن سعید رضی الله عنه سره یو سړی د پاچا لور ته ولیږه او خپل وکیل مې ونیو. له دې سره سره مې پیغام راوړونکي ته دوه کړۍ او دوه پایزیبونه او دوه ګوتې هم په ډالۍ کې ورکړې، ځکه پیغام راوړونکی څوک وه؟ د حبشې د پاچا وینځه وه. نو ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی چې ما هغې ته دوه کړۍ، دوه پایزیبونه او دوه ګوتې هم په ډالۍ کې ورکړې. د ماښام پر وخت د حبشې پاچا نجاشی جعفر بن ابی طالب رضی الله تعالی عنه او نور ټول مسلمانان راټول کړل او دا خطبه یې وویله، ټول سنا او ستاینې یوازې یو الله لره دی چې د ټولې دنیا مالک دی، پاک دی، امن بخونکی دی، عزیز دی، جبار دی، زه گواهی ورکوم چې له الله رب العزت پرته بلکه معبود نشته او محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی بنده او غوره رسول دی، محمد صلی الله علیه وسلم د هغه پیغمبر دی چې د هغه زیری عیسی علیه السلام ورکړی دی. او دینه وروسته ویلې چې اما بعد، د کوم شي لور ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه بللی یم،
ما هغه په سرسترګو منظور که او ما د ام حبیبې رضی الله تعالی عنها نکاح د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وتړله. الله رب العزت دې پر دوی رحمت او برکتونه را نازل کړي. له دې وروسته نجاشي پاچا مهر کې 400 دینار ام د ام حبیبې رضی الله تعالی عنها وکیل ته وروسپارل. بیا چې خلک پاڅېدل نو نجاشي وویل تاسې اوس کینئ، ځکه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی چې د واده په موقع د خوراک ورکړی شي. له دې وروسته ډوډۍ وخوړل شوه او ټول خلک بیرته ستانه شول. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی زما څنګ ته څه مال او پانګه راغله، نو ما څه نور مال هم وینځې ته ورولیږه، خو هغې انکار وکړ او دای را ته ویلې چې پاچا ما ته قسم را کړی دی چې له ام حبیبې رضی الله تعالی عنها څخه به څه شی ناخلي. ما هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین غوره کړی دی. ام حبیبه فرمایی چې هغې وینځې را ته ویلې چې ما هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین غوره کړی دی او د الله تعالی لپاره مې اصلاح منلی دی. له دې وروسته راته مخکینۍ ډالۍ هم بیرته را وسپارلې. هغه دوه کړۍ او دوه پایزیبونه او دوه ګوتې چې ما ورته په ډالۍ کې ورکړې وې هغه یې هم بیرته را وسپارلې. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی بیا د کلي خوا و شا میرمنو راته خوشبویانې او څه نورې ډالیانې راوړې. لږ ځنډ وروسته راته هغې وینځې وویل زه له تا سره یو ضروري کار لرم او هغه دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زما سلام ورسوه. د هغې په زړه کې د محمد رسول الله مینې ځای نیولی و او په اسلام مشرفه شوې وه. ام حبیبې ته ډالۍ بیرته ورکوي او ورته وایي چې زه تا سره ضرور کار لرم او هغه ضرور کار مې دا دی چې کله مدینې منورې ته ځې نو زما سلام به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسوي. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایي هغه وینځه په ما ډیره زیاته مهربانه شوه. هغې زه له څه سامان سره رخصت کړم. هغې به په بار بار زما سره دا خبره تکراروله چې زه درڅخه هیره نشم، زما سلام به په محمد رسول الله وایي. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایی کله چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې مشرفه شوم او ما هغه ته د واده او د کوژدې پیغام ورکه او د ابرهه وینځې له نیک سلوک څخه مې خبر که، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه راښکونکې مسکا وکړه او مبارک غاښونه یې د واورې په څیر سپین وځلیدل. بیا چې کله ما د وینځې له لورې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د هغې سلام ووایه، نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم په مبارکه مسکا او رین تندي داسې وفرمایل په هغې دې هم د الله سلام وي او د الله رحمت او برکتونه دې پرې نازل شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د ام حبیبې رضی الله تعالی عنها نه د کوژدې او د واده ټول احوال اوري، نو په مبارکه او شونډو باندې مسکا خپریږي او کله چې د وینځې سلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسیږي بیا هم په مسکا او په ورین تندي باندې داسې وایي پر هغې دې هم د الله سلام وي او د الله رب العزت رحمت او برکتونه دې پر دې باندې نازل شي. چې د رسول الله دا مسکا د ام حبیبې لپاره او د نورو مسلمانانو او ازواجو مطهراتو لپاره د سکون د اطمینان لامل او سبب ګرځېدلی و. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت زینب رضی الله تعالی عنها د نکاح په موقع باندې مسکی کیږي او په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي او خاندي. ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها ته چې کله زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه طلاق ورکه او عیدت هم پوره شه، نو یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها سره څه خبرې اترې کولې چې یو ډول حالاتو پر رسول الله باندې غلبه وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به زیاتره د وحی پر موقع له داسې حالت سره مخ کېده چې کله به پر رسول الله وحی راتله نو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم به بیهوشي شکل باندې راتله او ډیر فشار به پرې راته. لږ ځنډ وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم له مبارکو شونډو مسکا وشوه او د عایشې لور ته یې مخ که او ویې فرمایل یو څوک لاړ شئ او زینب رضی الله تعالی عنها ته دا زیری ورکړئ چې الله ربالعزت په آسمانونو کې د دې نکاح وتړله. زینب بنت جحش به په دې باندې ډیر ویاړ او افتخار کوه چې زما نکاح رسول الله صلی الله علیه وسلم سره الله په آسمانونو کې تړلې ده.
بیا له دې وروسته د سورت احزاب دا اووه دیرشم آیت تلاوت که و اذ تقول للذي انعم الله عليه وانعمت عليه امسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله احق ان تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في ازواج ادعيائهم اذا قضوا منهن وطرا وكان امر الله مفعولا. فدي آيات في الله رب العزت ده حضرت زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها نكاح د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سره په آسمانونو کې تړي او کله چې دا وحی پر رسول الله باندې نازلیږي نو په مبارک شونډې مسکا خپریږي چې غاښونه یې سپین ځلیږي او د عایشې لور ته مخ کوي او دا وایي چې یو څوک لاړ شئ او زینب رضی الله تعالی عنها ته دا زیری ورکړئ چې الله رب العزت په آسمانونو کې د دې نکاح وتړله. نو بیا هم قدرمنو اوریدونکو که موږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه و سلم ژوند ته او د هغه مبارک سیرت ته متوجه شو، د هغه د ژوند هر ثانیه او هر دقیقه زموږ او تاسو لپاره لوی درس او لوی عبرت دی. نو راشئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک سیرت نه ځانونه خبر کړو، د اصحاب و کرامو رضی الله عنهم د مبارکو سیرتونو نه ځانونه خبر کړو، د ازواج و مطهراتو او د نورو صحابیاتو له مبارکو سیرتونو نه ځانونه خبر کړو او هغه په خپل فردي ژوند، کورنی ژوند او ټولنی ژوند کې عملی کړو، هغو ته د عمل جامه ور واغوندو. خو متاسفانه باید ووایم چې نن ورځ موږ دا دعوه کوو چې موږ د اسلام په مقدس دین باندې مشرف یو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو، د هغه د اصحابو او د هغه د ازواج و مطهراتو محبین یو، خو موږ د رسول الله د سیرت او د هغه د ازواج و د سیرت نه او د هغه د اصحابو د سیرت نه بی خبره او ناخبره یو. د خپل محدود ژوند او د خپل ډیر لنډ ژوند چې موږ په دنیا کې لرو، هغه موږ د دنیا په لذاتو او خواهشاتو کې تیر که او په دې محدود ژوند باندې دوکش و، هغه ابدي ژوند چې هغه کې تل لپاره ځواني ده، تل لپاره عیش و عشرت دی، موږ د هغه نه غافله پاتې یو، هغه موږ هیر کړی دی. نه ګرانو ورونو، ګرانو خویندو، ګرانو میندو، راځئ د رسول الله سیرت ولولئ، د خپل اولاد او د خپل کورنۍ د رسول الله د اخلاقو او د کردارو نه خبره کړئ، د ازواج و مطهراتو سیرت هغو ته ولولئ، د اصحابو کرامو رضی الله تعالی عنهم واقعات هغوی ته بیان کړئ تر څو چې هغه په خپل ژوند کې عملی کړي، الله به تاسو ته عزت د دنیا او د آخرت درکړي او د ستاسو اولاد به هم صالح تربیت شي. نن ورځ د اسلام او د انسانیت دښمنان تل لپاره دا غواړي چې مسلمان څنګه د اسلام د مستقیمې لارې نه بېلارې کړي او هغه په بربادي او په هلاکت کې وغورځوي، خو مسلمان ته دا پکار ده چې د الله رب العزت اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کېږدي، د دې د انسانیت او د اسلامیت دښمنانو په چل او په فریب باندې کله هم دوکه نه شي، الله څکه به بیا مسؤول نه وي. نو پرېږدئ دا د فحشا او د فساد منبع چې تلویزیون دی دغه سریالونه پرېږدئ، فاسد جامه پریدی، فاسد کارونه پریدی، الله او د هغه د رسول اوامرو ته غاړه کیدی چې الله رب العزت عزت د دنیا او د آخرت ستاسو په برخه کړي. نور به واورو قدر من اوریدونکو، خو هغه هم دیوی دمینا وروسته چې ترغلی جهالت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو، چه تراغل جهالت لدنیا لالو، دبتانو عبادت لدنیا لالو، مسافر زب میدان کی بریا لائدا، مسافر زب میدان کی بریا لائدا، ساحران قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ، په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د ام عماره رضی الله تعالی عنها حمله ویني چې په یو مشرک باندې حمله کوي، نو په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي او خاندي. ابن سعد په خپل طبقاتو کې لیکي چې ام عماره رضی الله تعالی عنها د انصارو له هغو میرمنو څخه وه چې تر ټولو مخکې مسلمانه شوې وه. هغه د عقبې په بیعت کې هم شریکه شوې وه او په ډیرو جنګونو کې برخه اخیستې وه.
د احد د غزا یوه پیښه هغه په خپله اوروي. فرمایی چې زما په اوګو د اوبو یو مشک و چې ټپیانو مجاهدینو ته د تندې له امله اوبه ورسوم. په دې وخت کې زما عمر 43 کاله و. زما خاوند او دوه زامن هم په دې جنگ کې شریک شوي ول. د مسلمانانو د فتح شونتیا وه، خو لږ وخت وروسته کفار غالب شول. زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګ ته ورغلم. کم کافر به چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حمله کوله، هغه به ما شاته ټیل وهه. لومړی له ما سره ډال نه و، وروسته راته یو ډال په لاس راغی. نو له دې وروسته به مې د ډال په مرسته د کفارو د حملې دفاع کوله، او څوک به مې نه پرېښودل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نږدې شي او په هغه باندې حمله وکړي. دا مبارکه میرمن فرمایی ما تر ملا یوه ټوټه تړلې وه چې په هغې کې مې د ټپیانو لپاره څو پاکې ټوټې خوندي کړې وې. کله به چې کوم مجاهد ټپي شه، نو یوه ټوټه به مې وسوځله او د هغه پر زخم به مې پورې کړه او کلکه به مې ور وتړله. ام عمره رضی الله تعالی عنها په خپله هم څو ځایه ټپي شوې وه چې په دې ټپونو کې یو ټاپ ډېر زیات ژور و. ام سعید رضی الله تعالی عنها فرمایی ما د ام عماره رضی الله تعالی عنها پر اوږه یو ژور زخم او ټپ ولیده. ما ترې وپوښتل دا ولې؟ هغې ځواب راکه کله چې د احد په جنگ کې خلک ورخطا یو خوا او بل خوا شول، نو د ابن قیمه په نوم یو کافر وویل چې محمد صلی الله علیه وسلم چیرته دی؟ نن ورځ به هیڅکله له ما څخه ژوندی ونه ژغورل شي. مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه او څو نورو صحابه و کرام رضی الله عنهم اجمعین د هغه کافر مخې ته راووتل. زه هم له دوی سره یو ځای وم. ابن قیمه زما په اوږه ډیر سخت گذار وکه، ما هم پرې گذار وکه، خو لکه څرنګه چې د هغه مضبوط ازغره پر تن وه، نو له همدې عمله به هغه کافر زما له گذاره بچ کېده. زما ټپ تر یو کاله پورې نه جوړېده. په همدې دور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حمراء الاسد جنگ اعلان وکه. ام عمره رضی الله تعالی عنها هم غوښتل چې په دې جنگ او غزوه کې ګډون وکړي، خو د ټپ د ژوروالي او درد له امله ونش وکړی چې په دې جنگ کې شریک شي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حمراء الاسد له جګړې څخه راستون شه، نو تر ټولو وړاندې د ام عماره رضی الله تعالی عنها پوښتنې ته تشریف یوړ. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه روغه او سلامته ولیده، نو ډیر زیات خوشحاله شه او په مخ مبارکې مسکا له ورایه وځلیدله. ام عماره رضی الله تعالی عنها فرمایی د احد د غزا پر موقع کفار پر اسونو سپارول، او موږ مسلمانان پیاده وو. که کفار هم زموږ په څیر پیاده وای، نو بیا به زموږ ورسره سمه مقابله شوی وای. کله به چې کوم سپاره کافر پر ما گذار کوه، نو ما به یې د ډال په ذریعه مخه نیوله. بیا به چې کله کافر راڅخه بل خواستون شه، نو ما به یې په توره د هغه د اس پښې ووهلې. له دې سره به اس په ځمکه راوغورځېد او سپور کافر به هم ترې لاندې وغورځېد. د سپاره په غورځېدلو به رسول الله صلی الله علیه و سلم زما زوی ته آواز وکه، هغه به رامنډه کړه او ما او زوی به مې یو ځای هغه کافر دوزخ ته ورورساوه، یعنی هغه به ووژه. د ام عماره رضی الله تعالی عنها زوی عبدالله بن زید رضی الله تعالی عنه فرمایی زما ښي لاس ټپي شو او هیڅ وینه یې نه درېدله. رسول الله صلی الله علیه و سلم حکم وکه چې په ده باندې پټۍ ولګوي. په دې وخت کې زما مور ام عماره رضی الله تعالی عنها راغله او زما لاس یې وتاړه، او له هغې وروسته یې راته وویل لاړ شه زویه او له کفارو سره وجنګېږه. رسول الله صلی الله علیه و سلم چې دا خبره واورېده، نو ویې فرمایل ای بی بی عماره رضی الله عنها، څوک به دومره همت ولري لکه تاسې چې لرئ؟ په همدې موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم څو ځله ام عماره رضی الله عنها او د هغې کورنۍ ته دعا وکړي، او د دوی پر شهامت او میړانه یې آفرین ووایه. ام عماره رضی الله تعالی عنها فرمایی په یو موقع باندې یو کافر زما مخې ته راغی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل دا هماغه کافر دی چې ستا زوی ټپی کړی و. زه د کافر مخې ته ورغلم او په توره مې په پنډۍ ډیر سخت ووهه. کافر ډیر سخت ټپي شو او په ځمکه راپرېوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا منظر ولید، نو مبارکه مسکا یې وکړه، په شونډو یې مسکا خپره شوه او راته ویې فرمایل دا دی د خپل د زوی غش دې واخیست. له هغې وروسته زمن خلکو ور ودانګل او دا کافر مو جهنم ته واستوه، یعنی هغه یې ووژه. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د ام حرام کور ته ورځي، نو هلته مسکی کیږي او په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي. د بخاری حدیث دی چې ام حرام
د حضرت انس رضی الله تعالی عنه ترور و یعنی د هغه خاله وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډیر د دوی جونګړې ته تشریف وړه او همالته به یې د غرمې خوب هم کاوه. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په کور کې ویده وه چې په ناڅاپي ډول راپاڅېد او په مسکا شو. ام حرام رضی الله تعالی عنها وړاندیز وکړه، اید الله رسوله، زما مور او پلار دې له تا زار شي، دا څه لامل وه چې تا وخندلې او په مبارکو شونډو دې مسکا خپره شوه؟ ام حرام وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل، ما ته زما په امت کې څو سړي وښودل شول چې په دریاب کې د جنگ لپاره داسې سپاره وه لکه په یو تاخ چې پاچا ناست وي. ام حرام رضی الله عنها بیا هیله څرګنده کړه، اید الله غوره رسوله، دعا وکړه، دعا وکړه چې الله ما هم له دوی سره شریکه کړي. رسول الله ورته وفرمایل، تاسې به هم له دوی څخه یوه یاست. له دې وروسته خیر الانبیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په آرام پریوت، لږ ځن وروسته بیا راپاڅېد او په مبارکه مسکا یې بیا د ام حرام جونګړه وزلوله. دا ځل بیا ترې ام حرام رضی الله عنها د مسکا د لامل په اړه وپوښتل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په هماغه سیر ځواب ورکړ. ام حرام رضی الله عنها بیا له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه د دعا غوښتنه وکړه. دا ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، تاسې به د لښکر لومړۍ مېرمن یاست. هغه دا چې د عثمان غنی رضی الله عنه د خلافت په دور کې معاویه رضی الله تعالی عنه چې د شام والی و د قبرس په جزیره باندې د حملې اجازه وغوښته. عثمان غنی رضی الله تعالی عنه ورته د حملې کولو اجازه ورکړه. معاویه رضی الله تعالی عنه د پوره لښکر سره حملې ته تیار شو. په دې لښکر کې ورسره ام حرام رضی الله تعالی عنها هم ګډون درلود. د راستنېدو په موقع باندې حضرت ام حرام رضی الله تعالی عنها په یوې قچرې سپره وه، ناڅاپه قچره وتریده او یو خواته یې ټوپونه کړل. له دې سره سره ام حرام رضی الله تعالی عنها لاندې راوغورځېده او د غاړې څټ هډوکی مات شو. په همدې حال کې وفات هم شوه او په هماغه ځای کې دفن کړه شوه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا د هغې په حق کې قبوله شوې وه. دا هو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مسکاوی. نور به اورو ان شاء الله هغه په نور خبرونو کې. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د رسول الله د هغه د ازواجو او د هغه د اصحابو سیرات په خپل انفرادي کورنی او ټولنیز ژوند کې عملي کړو، تر څو چې الله رب العزت موږ په دنیا او په آخرت کې کامیاب کړي. او که د دې ونه موږ سرغړونه وکړو، د غرب او د هندونیزم هغه سیرات او د هغو تقلید وکړو، هغه په خپل ژوند کې عملي کړو، نو بیا زمونږ بربادي او زمونږ بې عزتي په ژوند کې او په آخرت کې، یعنی د دنیا په ژوند او په آخرت کې بیا یقیني ده. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي. الله رب العزت دې زمونږ ټولو خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي. الله دې زمونږ اخلاق سم کړي. الله دې زمونږ کردار سم کړي. الله دې زمونږ د خویندو او د ورونو جامه سمه کړي، تر څو چې الله سکه په اوچته غاړه باندې ولاړ وو. نو دا وه زمونږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. د بوتانو عبادت نه دنیا لاړو، چې په څنګه زلالت نه دنیا لاړو. د بوتانو عبادت نه دنیا لاړو، چې تراغلې جهالت نه دنیا دبوتانو عبادت نا دنیا لانو دبوتانو عبادت نا دنیا لانو گمرهان اخبال الارب فیدانا کلو گمرهان اخبال الارب فیدانا قرآن اوستا سنت لا دنیا لانو دبوتانو عبادت لا دنیا لانو قرآن اوستا سنت لا دنیا لانو دبوتانو عبادت لا دنیا لانو چه تراول جهالت لا دنیا دبوتانو عبادت نه دنیا لا.